راځي چې شو یو موټی کړو سمسور افغانستان، راځي چې شو یو موټی کړو. اهالی ساحه هودخیل واقع گذر چهار ناحیه نهم با تهیه و غرس 2000 اسلحه حال ناجو در سرسبزی ساحات سبز سهیم شدند. زه د زړه له تله د دې سیمې د وکیل صاحب د گذر نه، د علمای کرامو نه، د مشرانو نه، د دې مکتب د مدیر صاحب، د سرمعلم صاحب او د استادانو نه مننه کوم چې دوی د دې هیواد او د دې ښار د با احساسه او با درکه افغانانو په توګه د سرسبزۍ پراختیا ته یې لومړیتوب ورکړی ده، او هر کله یې په موږ باندې غږ کړی ده چې موږ د دوی سره د نیالګیو د ګلانو مرسته وکړو، او دوی په خپلو شخصي امکاناتو هم سلګونه ګلان او نیالګي برابر کړي دي او په دې ګذر کې کینولي دي. همچنین ملا مروت ابراهیمی رئیس شورای وکلای گذر ناحیه نهم به نمایندگی از شهروندان این ناحیه در قسمت حفظ و مراقبت ساحات سبز تعهد سپرد و گفت ساحاتی که قابلیت سبز شدن را داشته باشد با هماهنگی ریاست سرسبزی شاروالی کابل سرسبز و زیبا خواهد شد. من وکولای شول مشرانو د تشویق او د تقسیم د وسیدونکو د سپینګرو په همکاری من په خپل گذر کې 2000 ناجون الگی او تعداد دی 900 ګلان د مرسل چې موږ سره ریاست سرسبزی کومک کړی ده او موږ ته یې راکړی دي، د دې په کینولو کې موږ سره مرسته وکړه. شاروالي چې کوم خدمتونه په دې کابل افغانستان کې کړي دي، د ما په یاداشت کې دغسې خدمت د ما په نظر نه ده راغلی چېرته، لکه دا اوس چې کوم خدمتونه د شاروالۍ له طرف نه روان دي او خدای تعالی دې کامیاب کی. راځي چې شو یو موټی کړو سمسور افغانستان.